بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالله سبحانه وتعالى د خسته نمونو بیان روانو او په درسونو کې په بیانونو کې هغه بیان هغه درس انسان له ډېر خوند ورکوي. چاغه د الله سره تعلق ساتي، وجد دا چې تعلق د الله سره یې نو خونې ډېرې، او ما تاسو ته د دې درسونو په اوله کې دا خبره بیان کړې وه چې د دې علم په فضایلو کې یو فضیلت دا دی چې دا علم تعلق ساتي د رب العالمین سره، او د یوې خبرې اهمیت چې که ته غواړې چې د دې خبرې څومره اهمیت دی او څه اهمیت دی، نو دې ته وګوره چې د دې خبرې تعلق د چا سره دی. اوس د دې بیان او د دې درسونو تعلق د رب العالمین د ذات سره دی، نو دا بیان او دا درس بیا ډېر اوچت دی د دې نورو درسونو او بیانونو نه، او څومره چې د یو انسان د خپل رب سره محبت وي نو دومره به دا قسمه بیانونه او درسونه د هغه خوښي او دې سره به هغه محبت د الله سره هغه ښه ډېرېږي، ځکه چې دی په مخه د الله په باره کې او د هغه د عظمت په باره کې او د هغه د توحید په باره کې د هغه د شان په باره کې خبرې اوري، نو د الله سره به هغه محبت ورځ تر ورځه ډېرېږي. لکه څنګه چې د دنیا والو محبت دی د دنیا سره، نو کله چې ته د سرو زرو د سپینو زرو خبرې کې نو د هغوی د خوشحالۍ بیا څه وصف نه بیانېږي، دومره خوشحالۍ. او چې کله ته د پټو د جیداد او د ځمکې بیان کې نو هغوی ورته د خوشحالۍ نه سم ټوپونه وایي، او بیا ډمانو ته چې د ډمتوب خبرې کې بیدینو ته هر هغه خبره کې چې بای کې اختی نو خوشحالۍ، نو دیندارو ته چې کله د دین خبره کې نو خوشحالۍ، او بیا چې ورته د دین په خبرو کې هغه خبره کې چې تعلق یې د الله سره وي نو هغې ته بیا ډېر زیات خوشحالۍ. نو زموږ دا درسونه ټول اهم دي، د دین سره تعلق ساتي، د عقیدې سره، د قرآن سره او د حدیث سره. خو بیا دا درس دا خاصیت لري چې دې کې ټوله خبره د الله د ذات په باره کې، نو ځکه ورسره د مؤمن د موحد مسلمان محبت ډېری. په آخرني بیان کې او آخرني درس کې موږ د الله سبحانه وتعالی درې نمونه ذکر کړي وو، کوم یو؟ القاهر، القهار، الوهاب. القاهر، القهار، الوهاب، دا درې نمونه د الله ذکر شي، او مکمل د الله یو کم سلویخ نمونه ذکر شي، نه دیرش نمونه. سلویختم نوم د الله سبحانه وتعالی أغد المتكبر، فسورة الحشر كلا دخل زان ببارك وي
العزيز الجبار المتكبر المتكبر ذو الكبرياء الكبرياء خاوند اغه چته د نوم ویل کیږي چې موصوفي په کبریا سره د دې ډیری معنی دي د دې کبریا د کی دنه ډیری معنی پرتی دي یو معنی دې دا ده عظمت او چې شرف ډیری مقام چتی نيوم أنا بكدنا دا برتدا لك قل أي شيء أكبر شهادة تدوى چي كم يو شيء دير لوي دي بقواهيك عظمت والا دي ندنا بك يوم أنا دا برتدا عظمت وچت شان وچت مقام دغشان دویو معنی پا دی که دا باچائی پرتا دا باچائی تا مویلے کی گی لکا فرعون چی موسیٰ او حارون علیہم السلام تووی وی تاسو دا دعوت تا دی دا پر روان کرده چی وتکون لکوم الكبریاء فی الارض چی ستاسو دا پر پا دی زمک کسی شی کبریاء نو دا کبریاء نا مطلب دلتا سرے باچائی دریو معنی پا دی که دن پرت دا تجبر او تکبیر لوی عرب وی اکبر تو شی اکبر تو شی معنی داری چی ما دا شی در عظیم ہو گنو لکا یوسف علیہ السلام چی کل دا زنانو پا مخ کی رویتو اللہ وی فلما رأينه أكبرنا مرسل لوي وغنو دير وچت خيس ولا وغنو نو ديك يوم معنى دن پرتر دا لوي والي غط معنى با ديكي چي دن كما پرتر دا تكبر أصل دا گتوي علماء ديس التعريف كي الترفع عن الانقياد دبلت هذا حكم منلنا انكار كول زانتي ساتل او دبلت ما تحت كيدنا اصل تكبر دادي او دا صرفت دا صفت صرف بيوزات كيري وسوك دي الله دي. الله دا چا حکم تا محتاج نده نداغه دا چا ما تحت ته زکر چه قدرت و عظمت خطول داغه ده نو دیسی سوک ده چه قادر ده پا اللہ بانده دیسی سوک نشتی اصل تکبر داده و دا دی حق دار رب العالمین ده زکر کتوی لکی المتکبر او دا نم یو دیر جلیل نم دے دا اللہ سبحانہ وتعالی دا اللہ پا عظمت بانی دلالت کی او دا اللہ پا کبریا باندی رب العالمین آگا ذات دے چی کبریا او تکبر یوازی طول دا غدر پار دے کپا اسمانوں میں کی دا کبریا دا و کپا زمک کی دا ایچا دا پارا دا حق نشتی چی دا نوم پا زنبانی کی دی سوائی دا رب العالمین پا سورة الجاثیہ کی اللہ وی وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ او دا اللہ دا پر دا کبریاءو دا تکبر دا صفت تا پاس مانونو کیا و پاس مکہ کی یعنی پس مکہ کے و پس مانونے کی سوک دیسی نشتی چاگر دی صفت حق داری او دی نم سوائی دی رب العالمین نچی دا دا غسر دا نم خی او دا غد شان مطابق تے رب العالمین لوی دے عظیم دے پس ذات کی
په صفاتو کې په کارونو کې په ویناګانو کې په بچایي کې هر شی د الله مخې ته صغیر او حقیر دی. هر شی د الله په مخ کې وړوکی دی او هر شی د الله په مخ کې حقیر او ذلیل دی. رب العالمین متکبر دی ځکه چې صفات یې اوچت دی. لیس کمثله شی، الله زما په شان څه شی نشته، نومونه یې اوچت دی، نه د هغه سره څوک داسې شته چې تشبیح ورکوو موږ چېر پلانی داسې لکه الله پاک دی د تشبیح نه او نه تمثیل مثالونه به بیانوي، نو هغه پورې دا نوم ښه ښکاري متکبر. المتكبر دي زكت باچهي كامل باچهي ده الذي لا يزول سلطانه نخت ميدونك باچهي ده الدائم بالدوامه باچهي ما مشبتك دونك ده ورب العالمين ما مشبتك دونك او پا دي باچهي كي جسو دي طول ده الله عبيد و بندگان دي او دا خلق طول مخلوق چی سمر دے سمر مخلوق چی دے غلط محتاج دے زکر متکبر دے متکبر دے اچت دے او پاک دے دا ہر حاگا عیب و نقصان نا چی دا غد شان سر نخائی او دا ہر سپک کار نا او دا ہر دیسی کار نا چی اللہ پوری اگر کار نخی رب العالمین متکبر دے دا اگر کارون نو چت دے و پاک دے. اللہ متکبر دے عظیم دے، منگوی کنو دا عظمت دا معنی بکی دن پرتا دا عظیم ذات دے، امر نافذ دے پہر چا باندی او دیسی سوک نشتی چی دا اللہ دا امر واپس کی. پا دیخ پل بچائی که لا یجری فی ملکی ہی الا ما یورید، داغ پا دی بچائی که نکی گی مگر آغا سچ اللہ یواری. لہو الحجت البالغ پا دی طولو مخلوقاتو بانی حجت قائم کردے، زورور بچا دے، متکبر دے، فعال لی ما یورید، سچ وواړي هغه کوي. متکبر دی نو څوک پې زورور کېدی نشي. لوی رب دی، طاقت والا ذات دی، عظیم دی، عظمت والا دی، نو دا بندگان هغه ته نقصان نشي رسولی چې ورسوي وته. او دومره متکبر او عظیم ذات دی چې دا بندگان هغه له څه فایده هم نشي ورکولی چې ورکي وله. ذکر حدیث قدسی کی دار ہے اللہ سبحانہ وتعالی وی اے دا آدم بچو، لو ان اولکم و آخرکم استاس و اولنے کس استاس و آخرنے دا اولنی والا آخرنی پوری او استاس و سرب پیریانو مشی او طول زمانہ فرمانی ہو کئی نو زمان پا بچائی کی بیس کمیرانو والی چی دا طول مخلوق دا لفن دا یا پوری سر دا پیریانو دا وی چی منگ دا اللہ نمنو نو بیام دا اللہ پا بچائی کی کمین راسی. او کدا طول مخلوق دا ولن دا خیر پوری سر دا پیریانو دو طول نیکان بندگان دا اللہ جوڑ شی و دا اللہ عبادت شپا ورز کی دا اللہ پا بچائی کی زر برابر زیادہ امنی شی روستی. متکبر ذات نه دا بندگان او دا مخلوق غل نقصان ورکولی شي او نه ول فایده ورکولی شي. او ځکه خو غنی دی، غنی مطلب بیزار دی. دم د متکبر رب یو صفت دی چې غنی دی. موږ وایو چې ګوره دا تکبر صرف الله پورې ښایي. ولې پورې ښایي؟ ځکه چې هلته د دې مخلوق نه بیزار دی. دا چا نه مني، دا چا نه مني مطلب یعنې د چا د حکم تابع نه دی، د چا ماتحت نه دی، ځکه چې بېزاره دی. خو مخلوق کې دا صفت نشي راتلی، ځکه چې مخلوق خو بېزاره نه دی د بل مخلوق نه. او که د مخلوق نه بېزاره هم شي خو داسې مخلوق ماته وښایه چې د الله نه بېزاره شي.
د دې مخلوق گزارک کې دیشی بغیر د الله نه نشي کېدی. هر ګوره من په هر حرکت کې په هر کار کې په هر وینا کې په هر شي کې الله ته محتاج یو. زه تاسو ته بیان کوم کنه د یو یو ټکی چې زما د خولې نه روزي په دې کې زه الله ته محتاج یم. د تاسو چې زما د خبرې اوری په دې اورېدو کې تاسو الله ته محتاج یې. که رب العالمین دا غوږونه ستاسو بند کړي نو څوک به بیا داسې طاقتور راشي چې دا غوږونه کولی وکړي. او که رب العالمین زما د جبه ودرېږي نو نه غواړي نو څوک به راله کولی وکړي. او که الله زموږ د زړه ودرېږي بلکل راله د ژوند ختم کړي نو قصه راله ټوله ختمه شوه. نو موږ په هر څه کې محتاج یو چاته الله ته او هغه غني دی. ذکر سوی الله یا ایوه الناس صرف مسلمانان نه یاد کړي ټول انسانان ټول مخلوق انتم الفقراء الى الله تاسو ټول د الله په مخ کې غریبانان یې فقیران یې محتاج یې ذلیل یې. والله هو الغني الحميد او الله غني ذات بزار دي او جب دار دي جداغي سرست علي الله دي مخلوق تقولي زورتنا لري وإذا مخلوق تزورت نشتي بيام دا مخلوق داغ صفتنا بياني او داغ حمدنا بياني. اوس که مخلوقاتو کې داسې مخلوق وي لکه اوس یو سړی دی متکبري تکبر خو انسانانو دپاره نه دی کنه خو یو سړی دی تکبر پکې دی او ده وایي چې زه د دې خپلو خپلوانو نه بېزاره یمه زه د چا سره رابطې نه ساتمه زه چا سره دوا سلام نه کوم او زه داسې او داسې څوک پیسې پت نه کوي. رب العالمین وایي زه بېزاره یمه د ټولو مخلوقاتو نه خو دا مخلوقات بیا هم دغه صفتونه بیان بیام دا رحم دون بیانی دس ناشنا رب تی اس اللہ زمان نبی زار دی دیتا اللہ ضرورت نلری چی موتا دی کینو درس روان شو پای که دا اللہ نمون بیانی و موتا بیام بیانو او موتا دیو چت عبادت گنو او موتا دی سر اگا محبت دا اللہ سر دیری گی منگوی اللہ کتا منگ تا ضرورت نلری من خوتا دا ضرورت لرو کنے یا اللہ کستا دی تک خطا عبادتونو تا زمان دیتا یا اللہ استا زورت نشتی خو زمان خو زورت تا یا اللہ دیتا یا اللہ من با سستا صفات و سستا حمدون بیان کو سب استا سناگانی بیان کو سب یا اللہ استا نمون بیانو سب استا پا بارکی ہوئیو زمان دا وڑی خلی و دا کم علم خوی اللہ بیام زمانگو تا زورت تینو کوشش کو بیانوی ایسی دا متکبر دا وس دتا ویلے کی متکبر ذات مخلوق تا اس حاجت نشتی خو دا حاجت حاجت ورطا دی مخلوق تا رب العالمین منی سوک زورا ورکی دی نش او ندیسی سوک شتی چی اللہ لفائدہ ورکی او ندیسی سوک شتی چی اللہ لفائدہ نقصان ورکی اوچت تے دی مخلوقاتو نا متکبر دے نوزانی پٹکڑے دے دی انسانانو دی مخلوق دی نظر نا متکبر دے کنا دیر کسو کوششو کی دنیا کی سوک لی دیش نیشی لی دی زکر دیسی ویلے کی چی دا اللہ پا حدیث کی رازی پا صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث تھی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی دا اللہ پا مخ باندی سنگ چی دا غد شان سر خائی دا کبریا سادر پروت دے دا کبریا و دا لویی سادر دا اللہ پا مخ پروت دے او چی کل ہو گواری جو بیا بزان رخ کاری کی پا آخرت کی خپل و خاص و بندگان ہوتے دا غد صفت دے دا اللہ متکبر دے کر اچھتو اچھتو مخلوقات وارمانو نے کھڑی دے ہونا سچی دقا ذات غوڑی اقلی کی گی
ولما جاء موسى لميقاتنا الله يكلج موسى عليه السلام مقرر واخذ باره وكلمه ربه الله ورسوله خبره يقول هذا موسى عليه السلام يقول عام صلى الله عليه وسلم الله بخبل موسى عليه السلام تويلي دي بسورة طه كده واصطنعتك لنفسي اي موسى ما تدزان دبارا پیدا کرے ده بسو کی گنا وعام سوك بني گنا جلو توی واصطنعتك لنفسي دي خاص مخلوق چکره ده اللہ سر خبری وکری د الله د خبرې په ډېرې خوږې ولګېدې یو بې اختیار یې د خولې نه ووتو حالانکه موسی علیه السلام ته پته ده چې په دنیا کې څوک د الله دیدن نشي کولی د کبریا صادرې په مخ باندې پروت دی لوی ذات دی اوس نه ښی ځان بې اختیار یې د خولې نه ووتو ربي ارینی انظر الیک يالك ما تزال لك روك هزم الوين ما خبره لخون وركوچي ده ذات بسمر خيستي چه خبره دون مزيداري رب العالمين متكبر ذات ته وچه كما فسلوك اغيب اكري ما يبدل القول لدي اللو زي چهو پر خبرو كم بيبدلی گلا نسوي لن تراني تماني شلی دهوي خدد الله يرحمون دي قرية تاسو بس حيران شي جدد الله سن رحم دي دد الله سن رحم دي چه ده مخلوق نيزان پا پرده کی کرده دي زلطه هم دد الله سن رحم دي رحم دي سيلي چه الله ورتوي وي موسى گور دي غرطا كده پا زي ودره دو شما بوي حسو شو فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعيقا اللوي زما النور مملي تجلي چې په جګر باندې پرېوته غرې زرې زه شو موسی علیه السلام بې هوشه شو نو ده الله رحم دی ځکه چې زمونږ په دې بدنونو کې او په دې نظرونو کې د طاقت نشتي چې دغه الله ویني متکبر ذات هم په آخرت کې به بیا دې جنتیانو ته طاقت ورکړی شي هله به بیا ویني خو اوس خو په دې بدنونو کې او په دې سترګو کې دا زور نشتي چې الله ته وګوري موسی علیه السلام ما خبره دي پوره اوسي چې رب العالمین متکبر ذات دی نگور زانی پا پڑھ دے اکڑے دے سوک دیسی نشتی چاہتے پا دنیا کی وینی متکبر دے نوچتے پا ہر مخلوق باندی اوچتے پا ہر شی باندی ذات و صفات و ہر سے اوچتے پا عرش دا پاس دے رب العالمین متکبر دے پا خپل ربوبیت کے نو پا دے بچائی کے اسر سوک شریک نشتی پا دی باچائی کی اس رسوک ملگرے نیشتی پا دی باچائی کی سوک دا غصر برخدار نیشتی او دا غصر پا دی باچائی کی سوک دیسی نیشتی دا غصر امرست کردی متکبر دے پا علوہیت کی گورا متکبر ذات تے دی حدیث تا غوک کی دی پا صحیح مسلم کی دی حدیث تے من عمل عمل اشرک فیه معی ویچاچی او عملو کو ماسرے بکی بلسوک شریک کو ترکتو ہو و شرک ہو اللہوی دا سڑیم پریدم و دا شرک و دا عمل ولم پریدم متکبر ذات تدیسی عمل گو رہے نقب لئی چی بھائی کو سر بلسوک شریک شی چھر دقا غواری چی دا بندگان دی یوازی زما بندگی کی بس اون دقا عمل خوخی دقا عمل خوخی متکبر ذات تے نو دا ہر عیب نسلے پاک تے او ہر دا کمال صفت دا کدا پارا ثابت تے ہر چی بیا مخلوق تے نو دا صفت مخلوق پوری نخائی
دا صرف د یو رب د پاره دی. تکبر په مخلوق کې نقص دی، الله خو د نقص د صفاتو نه پاک دی کنه. اوس ته به هم ځان د هغه صفاتو نه ځان لرې ساتي چې هغه په بنده کې نقصان وي. نو په بنده کې یو نقصان دا دی چې بنده کې تکبر وي، دا نقص دی، عیب دی، ځکه چې ته په خپله فقیر یې، محتاج یې الله ته. خپل ځان باندې دې اختیار نشتی، زما اوستا په خپل ځان باندې اختیار شتی نشتی. نو یو سړی چې په خپل ځان باندې اختیار نشتی او دې چې تکبر کوي نو څه خیال دی؟ او بیا پیدا د انسان د څه نه دی؟ د منی د قطرې نه او د خټې نه او خیټ کې چې دی دی الله ته محتاج و. بیا چې راووتو د مور د خیټې الله ته محتاج و. هر ځي کې دی الله ته محتاج. او د الله نه بد دی نورو مخلوقاتو ته محتاج دی. اوس ماشوم دی، په ماشومتوب کې دی مور پلار ته محتاج دی، دا هغه ځواني پورې چې ځوان شي بیا نورو ته، نورو مخلوق دی، ټول یو بل ته محتاج نه دی. د دنیا د نظام دی سي روان دی. نو چې ته یو مخلوق ته محتاج یې نو په تا پورې بیا تکبر مزه نه کوي، ځکه خو الله د متکبرینو لپاره یو ځای جوړ کړی دی. سوي الله بسورة غافر كي ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها. الله يورننا وزي جهنم بدر وزوبان دي همي شباب كي وسيقي. فبئس مثوى المتكبرين. الله يدير بد زيد دغد المتكبرين لبارة يرشي. وسورة الزمر كاللوي أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. وجهنم كي خاص زي المتكبرين لبارة. رب العالمين وي كلتي بعذاب وركي دي جهنميان وتو دي كافران وتو مجرمان وتو بسورة أحقاف كي أحقاف كي سيدي. فاليوم تجزون عذاب الهون. ننبو توسز آغا عذاب در كومة شاغا دير إنسان زليلكي وسبكي يالا ولي ولدو مرسق عذاب وركي. بما كنتم تستكبرون في الأرض. فزمك ما دي ملوي كريوة حدیث کی رازی چی چاچی پا دی صفت بندی اللہ سواچو دا اللہ پا دی صفت بند پا دی تکبر و کبریا بندی قذفته فی النار اللہ و جہنم تبی غزارم دا خاص دا اللہ صفت نو چوسی انسان دا صفت پا زن کی رولی خود اللہ پا صفات و اللہ سواچو گر واری دا چی پا زن کی آگا صفات رولی کم چی رچا دی دا اللہ دی اللہ و زبی جہنم تواچو. كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. الله يز ده متكبر انسان بزلبا دي مهر واما دي سي مهر چي ده الله ده دين لريش نخو خي الله ده زكا بدي سورة الاسراء كي بسورة بني اسرائيل كي الله دي سي خبر كده چي که یو څوک تکبر کوي نو د هغه تکبر ټول دړې وړې کړی دی. رب العالمین وایي ولا تمشي في الارض مرحا، مه ګرځئ انسان په دې ځمکه باندې تکبر سره. انك لن تخرق الارض، الله وایي نه زما دا ځمکه شلولی شي په قدمونو. ولن تبلغ الجبال طولا، او نه زما د غرو نه دنګېدی شي. نو بیا څه شي تکبر کې؟ لقمان حکیم خپل بچي ته نصیحتونه کړي، یو نصیحت ورته دا کړی و ولا تصعر خدک للناس، د خلکو نه مخ مه اړوه په تکبر سره. د عجزۍ دا صفت په ځان کې راولي. ښه تکبر د یو رب سره ښایسته ښکاري چې هغه همیشه پاتې کېدونکی ذات دی. نه په هغه باندې خوب راځي، نه ستړی کېږي، نه چې خبره یېری، نه بچی ختمی. ابر تکبر مزه کوي. ته خو
سبال باوازو جی مر لی تر زیجی تک بوری کی ابی چی مر پرو تی او بل سلی تی کپڑی او باسی قینچی کئی او بی لمبی چی جستا گا تک بور بی رپاس کر رپاس ہوئی دی خلکو تا ویدا سکو ازم لگڑ کڑی با لڑقی دونے صدور کسانو چت کڑی خور لی دی رپاس کر ستا تک بور منگت معلوم دی چی پا خیٹ کی دن نٹولگن گرزی جان سر دا سڑے بسو تک بورو کی او بے چاہو دسماتی لے لیڈشی کہ دنیا کی طول نمالدار سڑے دے اگر چیم کل او دسماتی لے لیڈشی نوزان پا خپل صفا کی پا دیس مخلوق بولی تک بور مزہ کی پا غاخ دی در لیشی طولش پا ٹوپو نوائی پا گوگ دی در لیشی نو بیٹنگی دے نیشی او چی دک در دی خدمشی وی منگا دا منگا تکی دیر اسی تکبور پا باب کی چوئی لیشی دیر اوران تکی دیر پسر دیر بد لگی دا منگا منگا جی دا چلکو منگا دا چلکو دا اخبر صفات پا بیانی زن کی عجزی پیدا کی او طریقی ازدکی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نچی باگی سنگ عجزی وا زیم که تکبور چی تا مخلوقاتو پوری خیستخ کاری دینو بیا بچا پوری خیستخ بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پوری بخیستخ کاری او چی باغی کی تکبور نونو بیا چا کی تکبور پکار دی دوم راجز انسان کلنا کلب دا بہر نداخل کرنو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوال برالو او بلی دو پیغمبری و سڑے اول پیری نی نتاسو سو چکے چی دی انسان بس حال منگ کمزور خلقیو او سلکون دکی تکھتا علم دیرا سر بس آغا بینو او کلا کلا یو ملگرے پا یو زکی موینی یا رائشی لی دو دا پارنو بس پا کنیسی چی خبری تری تی گڑی وڑی شیڑی رو خوش آلینا ام پیغمبر ساسم چلی اسلی ملاقاتو شی پا دبا سم رہے بت رائش چی آغا انسان یو سڑی وینی چی آغا اشرف المخلوقات تعلی اطلاق او دا اللہ محبوب ترین بندہ نو کلا با باز دیسے کسان رالو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرامونا با تپوسکو دوم راجز انسان چلا غب خاص پتہ نہیں لگے دی جی کم زکی دی وی کم زکی دی پیغمبر وی دغا ناس دی و پاغمانی برا پرپی دی شرا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بوتی دا حیبت کم کا دا یر کم کا زمد دیسی مور زوی مچاگی با خوراک کو یعنی مطلی چی زمان مورا استا مورا ویو شامی انسانی ہو دسی عجز انسان ہو یعنی ملگرو سر مرستی ملگرو سر مندی گب شپ اخپلو بیبیانو سر بے گب شپ لگو داغو سر بے نرم اخلاق ساتل ما شمانانو سر بے ایک خبری کوری داغو سر بے ٹوئی کوری دوم را عجز انسان ہو پخپل با عائشہ رضی اللہ عنہ ہوئی وی پخپل با پکور کی ناسو کچھتا پیزار بے وشتی داغے بے گنڈو کجامی بے چھتا وشتی داغے بے پخپل با گنڈے لی او کور کی بے دی بی بیانو سر لی گیا و دا کور پکار کی بے سرم رستو گر دا دا امت قائد دے دا امت گرے خوا دا طول امت مشر دے او بے دیسی مشر نہیں دے بلکہ دا طول پیغمبران ام مشر دے او پاکی دوم را جزیدہ بازو کسانو بوسر سو با دخلاقی اکڑا اس بے ورے او منتبہ چی رسمان نرکوشی کہ بچہ سلام ہوا چی غریب ہوا نوری یا جواب رانے کی بیا بچو تا کور کی ہوئے کہ کم یو کس دا غب پا کور بانے قدم کی خو زمان بچے نرے تبہ چی دے دی چی تا رسمان نخاص رکوشی دا وزیری پیجر مطا پوری دا خبر خوان نکی پوزان کیا جزی پیدا کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیسی مواقف دیر زیاد تی خو منگنو بدا وقت واخلی چی باقی که سنگ عجزی و سنگ معامل شوید وقت جواب سنگ ور کرده ایو کس پسی راگه بانده چیو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیلی سادر نیرخ کهو دا سادر داگه دی مری پوری ون خطو دی مری تی پوری و تو مخی تک سور شو مری سرشو اعطینی من مال اللہ وی اللہ دا مال چی تا سردی دینا منگل براک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پخانداشو الیک سب
بیا ملګرو ته ورکی دلنه د جې سو وړیا ول ورکی دومره جز انسان زمونږ سره کې سوک دي سیمه ملو کې جمع سره جواب ورک د دې هغه چې تو خلکو اخلاق دي ګوره یو سړی چې عجزی کوي په دې سپک نخ کاری په دې خود درون کاری ګوره موږ چې مجلسونو کې کینو د هر هغه عالم صفت کوو چې عجزی پکې یار هغه پلانیټ ډېر ښه عالم دی ولې یار سړي سره چې میلاو شي داسې خاندي او سړي ته وایي راشه او زه به در شم او دا په دې عجزي یې خوښ شي بل طرف ته هم یو عالم دی ښه ډېر علم دی ورسره هغه بلای مړی پرې دی درکوه سره دا خواله نه شم ولې یا بل چې دی داسې نه دوا سلام او ما چې له مسلې تپوس کو رانه لاړ او دیسې ټولې خبرې دي بیا یې ډاکټرانو له راشي یو ډاکټر به په هېڅ نه پوهېږي تکړه به نه خو ته پسې کمرې ته ورننوتې چې ته دې کرسۍ نه بره پاسېدلی تا سره به سلام کړې بیا ته کینولې جی څه خدمت وکړو څنګه څنګه اوس دې ستا په زړه کې ځای جوړ کړو اوس که زر کسان ته ته ووایي چې دې ډاکټر سره ګورې دومره پوهه نه وه خو ته یې نه مني هغه عاجزي هغه ستا په نظر کې اوچت کړو بل طرف ته یو ډاکټر دی او غټ پروفیسر دی او سب بلا دی او د انګریزانو په ملکونو کې سبق ویلی خو ته پسې کمرې ته ورلې تا ته دې سره ونه کېتو بیا ته ورته خبره کولو تا ته اشاره وکړي چې خبرې ډېرې مه کوه زه پوه شو او داسې قسم معاملې وکړه اوس که تا ته زر کسان وایي چې ده په امریکا کې سبق ویلی ده په لندن کې ته به لکه زه ده په امریکا او په لندن باندې سکوم دغه بد اخلاقه او بدتمیزه ډېر غټ تعلیم یې دی خو چې کله تکبر وکړو نو الله وړوکی کړو او دغه بل سره تعلیم دومره نه و خو چې کله پکې عاجزي راغله الله غټ ښکاره کړو نو په ځان کې د عاجزۍ دا صفت راولی الله متکبر دی بس د تکبر صرف هغه پورې پرې دی او په ځان کې به تکبر نه راولی حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي هغه سړی به جنت ته نه ځي من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر ذرة برابر تكبر چلی بزلہ کیو تا جنت تنی شتلے پس ای مسلم کی دا حدیث تا نو پزان کیا جزیرہ والی دا اللہ یونم سشو المتکبر المتکبر